تریکن صاحب غنده به دویدا معاف مستر قدا دی کایسه زو په سیاسي خپل خلک تنقید نه کو خدای یو حقیقتو چې به د تیر حکومت د تریکن صاحب حکومت هغه چلس کې ډیر سویل نه اختیار وو هغه ټوله مثال دی پیس تا وروتر یلو هیڅ کس مې اختیار د زون سر نو پریشای نو پاره شای حالات شه کده وطن په جبر د وطن په مسلې د وطن په کیسه باندې میش خاموشی اختیار کړی وای نو کدای شي پنڈینا ملا ہوا یار سے ملا ہوا خو دا باز دا سے شہین دی چھ دا د مو د سیاست بنیادی اصول دی دا د مو د ژوند بنیادی اصول دی ویسے کمپرومائز نہ پکا دا د وزارت خبر چھ کلا رونے مش مطلب بس پخپلا مت د طرف نہ کی سا شبی بے بے دا پوس د ما داخله بمباری وشو مت از کی ډیر پاغه ورسخال کیو چھ مثال دا د ہلف ملف کیسے ہو د منسٹری خبر ہونی دا پوچار دغه مثال په دا خبره ته وځاږي مو ته وچ ز سیاست د دې پر نه کښ مثال زده چیرې وفاقي وزیر شه که په دا خبره مو کمپرمایز کړای نو د عمران خان په کابینه شباز نه وستوای خو په دا خبره کمپرمایز پاسیبل نه ده دا پرین نه نو پاسیبل دا نن نه ده پاسیبل دا به سبا نه وي پاسیبل خو دا باندې هیڅ کس په مصلحت نکیو پدا باندې هیڅ کس ما سمجھتا امیش نکی اے خبره باقی د مسئله حالیا زنه غوړه د ټول عمل دې روکتا مې زنه غوړه اے چې مرګرتیا مې کړی دو پدا نوی حکومت شه دې په بدل شه به خپل کلی کوم تا ګټا زنه غوړه خپل کلی کوم چې د بنیادی مسئله چې کی مې دی دې حالیا زنه غوړه خو پدا شرط نه چې مثال زبه غلیې جو پدا شرط نه چې مثال زبه د خپل وطن باندې چې کوم جبر راون نه پابه نه مزخه مو شی اختیار کوم دا خبره مې سره سپینه کړی دي بهرحال ل سلور کولا درنیم کولا چې کوم کیسه وي کوم مسئله وي پاش کوم کمای به شاید دغه لش کی تفصیل به اول ضروری وي ځکه مې دا ټول کیسه ته تا وکړې چې وجوهات یې سوي اس پرتین کې واښه حکومت بدل شو پاوال افتا شه نه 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 وزیر اعظم چې کله منتخب شو مشته شکریا ته روغلای وو نو مدا یو ریکوست شو تا وکړو تا مې چې د میش د وطن مسلې ډېرې زیاتې دي وطن مې زخمی ده په شهر د شته اوله دوره په د ټوله پښتونخوا شي ککې نو ځکه چې دا یو وال کراچۍ ته لړو کراچۍ نه بعد په ټوله پښتنې لکه شه مو چې ککې مهرباني وکول شمالي وزیرستان ته و اوله دوره د شمالي وزیرستان وکړه بلکې په لوري نه دا یو نه ماته به دای بلوچستان ته لوري